سلامونه د کابل په وخت د ماقام وبجې شو زمونږ د دې سات خبري ټولګه تا خړغلاست نن پنځن بعدي چنګا خیاسرطان اول او د جون میاشتې 28 ته دا د مهمو خبرونو سرټک اميا چوراست پراست حکومت نن غبلای تر حقی پر رسمیت نه پیژنې چې ژمنه عملینه کړې ټالمان د ملګرو ملتونو او دغه غړې له غړو د رسميت پیژندنې غوښتنه کوي خو هم مهاله د ملګرو ملتونو په منشور کې د راغلو مهمه ارزوختونو سرغړونه کوي چې افغانانستانه وزیري د سیمه صحابات لپاره خطرناک بللای اسلامي امارات ملګرو ملتونو کې ډیران استادې سرګندبونو تخبرګون وخوت دا یوازې ایران نه دی بلکې د سیمه هیودونه هم د امنیت په برخه کې له افغانستان سره ورته اندېخنې لري د پنځه چیر پاوځي مسؤلین دي شخصي زندانونو پر لارو لټران تورن, تورن کړي عبدالحمید خراسانۍ دا کوي چې خپل کور ته نشي تللای قاری مو غصب شو د خاني مو ملک او جوړاد مو گرفتار شو ما وینئ بزرگتري توحين از برادر مو سخت درد لري او چې کده چاودن الهامل نګدي سلويخت کسانو ته مرګ جوړ بلوخته اوس هم بشپړ خبرونه ملګر ملتونو نامنيات چورافغانستان نړیوال نوسته کې بیان دي خني سرګندې کړي افغانستان لپاره د ملګر ملتونو ځانګړي استاذ سرپرست حکومت ونانګو چې وړختار رسمیت غوړي خو بلوري بیا د ملګر ملتونو لمنشوره سلغړه بنه کوي جاپان متحده عرب امارات او امریکا ایران روسیا او پاکستان افغانستان او ثنای وایزیات اندې مخنه وونکې وباله او خزو او انجون کار او زکړو پریکړو بیرته خستلو وخت نه بکړ د افغانان لپاره د ملګرو ملتونو سرمشي ځانګړي استازي د وینامامشي روزاو تنوایا د امنیت شورا په پرانی سګونډ کې د اسلامي امر جنو پریکلوباندي نیوکه وکړه او ژر تر ژره دغه پریکلوبر تخصص له غوښتنه وکړه ترپان د ملګرو ملتونو او دغه غل غړو د رسمي پیژندنې غوښتنه کوي خو هم مهاله د ملګرو ملتونو په منشور کې درغلو مهمه ارزښتونو سرغړونه کوي خزو, دا خزو وان جنو پر وړاندې محدودیتونه سره رسمي پیژندنه ناشونېده او دغه محدودیتونه په ټوله نيز شوونکې د خزو وانډا محدودوي ملګرو ملتونو کې د امریکا دائمي اساسې راپورټ افغانستان کې خلکو سره د مرستو جمعنه وکړه او زیاتې کړ چې امریکا په بد بشري وضعیت کې افغانان اړینې پرېګډي متحده عرب اماراتو دائمي اساسې لاندې نصیبه بیا جنوز دکلو خزو کار پرېګډوننګولي او په ټوله کې خزو وانډا حیاتی او بللله امریکه بدا افغانستان خلکو ملاتړ ته دوام ورکړي افغانستان کې بشري کړکشته پر اخیدو په حال کې دی او موږ به هیڅکله افغانان په داسې حال کې پرې نګدو پټولو نک د خزو وانډا د ځدکړتیا د خزو لاسرسي سره شروع کیږي ټول تطبیات د ځدکړتیا د لاسا کول فرصتونه برابر شي چین او روسي بیا پر افغان چارواکو د بندیزونو دلر کول وغښتنه وکړه روسي امریکا او غربي وادونه افغانستان کې د وسني بد بشري وضعیت لاملوباله د افغانانستان د سرپرست حکومت پر چارواکو د سفر بندیزونه لري شي د دیل مافیات سره بد خبرو اتهرو او تعامل لپاره هم زمينه برابره شي داسول او سوبات لپاره کالونه انتظار او خبرې تش خبري وي لکه د سرګندګي چې امریکا او غربي هیوادونه چې 14 شل کال افغانستان وران کړ او څه په داسه حال کې پریخولل چې دوی هیڅ د افغانستان مسلې حل لپاره نیت نه لري اسلامي امارت بیا د نړیوال ناصر دوی د تاسو پره ت بیاغیزی بولی وای چې په دې توګه واقعیتونه نشي راس پټل کېدل چې په کار دی افغانستان حضور په کې نه وي د موقيف نه دفاع او څه واقعیتونه مې نه کاسي دوم دا وی څه په داسې ناسو کې مخامخ ته اسلامي امارت د افغانانو په ضد باندې موقيف نیول کې او په ناساب معلوماتو باندې پروپاګاندا کوي ملګرو ملتونو امنیت شورا ډیره غړو خزوکاره وینجنو تعلیم انن پرې کړی ژر ترجمه کې د بدون غښتنه وکړه یوناما مشي بیا افغانېستان کې خپل حضور په ګون حالت کې وباله او زیاته کړې چې له خزوپړتې ماموریت ناشونې ده د خوځو حقونه لا خوندیتوب راته باندې افغانانستان حکومت په رسمي توګه پیژندل شي دی یونما مشربای سرپرست حکومت لهوی خادمګرو ملتونو څخه د رسمي پیژندنې غوښتنه کوي خو بلې خو د یاد سازمان د منشور خلاف کړنه ته دوام ورکوي روزا او تنبای وضعیت کړي چې پر افغان خوځو باندې ځونه لا هم دوام لري او همدارنګه د دې سبب شوی چې د سرپرست حکومت رسمي پیژندل لا نور سخت شي افغانستان لپاره د مالګروم له ټونو ځنګړې استاذ رضا اوتون بایواد دیس ازمان د امنیت شورا په 353 م ناس تک یف زلبې پر اسلامي امارات پرنجونو او خزو د لګیدلو بندیزونو د لریکولو غاغ وکړ نو موري په دې ناس تک چې د خزو د حقوقو پر سر بحث ته ځنګړې شوي و پریکند ویل چې هیڅ کوم هیواد به د افغانستان سرپرست حکومت پر رسمیت و نه پیژني سوچې پر خزو او انجونو لګولي بندیزونه لریکړي نوي we have conveyed to them that as long as these decrees are in place من دوی ته وایلی ترڅو چې دا باندې دونه هم دا سپړځي وي دا تقریبا ناممکن ده چې دوی حکومت د نړیوال ټولنې له لوري په رسمي توګه پیژنل شي د نن په پاکستان کې لګڼو کسانو سره تر خبر وروسته دروخانه شوی چې د خځو د باندې دونه پټړو د طالبان باندې د باندې ترمنز هم په پراخه کچه لبات هرکلی سره مخ شوی وتون بایواد د ناسټ اپ خپل سرګندونو کې دغه راز ویلي چې له یوې خوا اسلامي امارت د ملګرو ملتونو د منشور خلاف کړنې کوي خو له بلې خوا داس سازمانو د تعامل او رسمیت پیژندنې تمه لري په ورته مهال تازه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم افغان خزوت د حقوقو ورکړ د امریکا لوري د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندلو پر وړاندې د شرط په توګه یاد کړي وی کنټینیو تو هاف ا نمبر اف ټولز ات ار دسپوزل تو هولد د طالبان ان کاونټیبل وی موږ د دې لپاره چې طالبان د خپل کړنو پر وړاندې ځواب ویونکي وي ګڼ انتخابونه په لاس کې لرو تاسې په زلون زلون او ریدلې وی چې د طالبان حکومت د رسمیت پیژندلو موضوع له افغان خزاوون جوړ سره د دوی د کړنو پر سرنګوالی پوري اړه لري دا ډیره مهمه خبره ده ځکه چې د دوی نړیوال تعامل او مشروعیت پوري تړلې ده تر هغه چې طالبان د ځډ کړو کار او د ژوند نور وسانټیاو په برخه کې هغه څه چې ناری نه وته ورکوې خپل نمایي برخه نفوس یعنی خزو ته ورنکړي نو یاواز چې د افغانستان راتلون کې لشه تک سره مخ کوي بلکې د رسميت په جندلو برخه کې د دوی غوښتنې به هم داسې غوښتنې پاتې شي اسلامي امارات ځان ټولو هوونهړيوالو اصول او نورمونو تجمن بولی چې له اسلامي شریعت سره په ټکر کې نه وي اسلامي امارات لنډيواله ټولنه غوړي چې د افغانستان په کورونې چارو کې لاسوهنه لاس واخلي د افغانان اسلامي امارات هغه نړیوالو نورمونو او مکلفیتونو ترجمه دی چې د اسلامي شریعت له اصول اف او د افغانان له کلتور مې یا رونو سره په ټکر کې نه وي اوی از موږ ملی ګټې زیانمن نه کړي لکه همدی عمله له ټولو هی ودونو غوړو چې د مداخله نه بدلي دون کې اصل ترجمه پاتې شي او زموږ په کورنۍ او چارو کې د لاسوهنې ټولي هڅې په شمول زموږ د حکومتداري او قوانینو جوړښت رنګوالې بند کړي وخته تر رسیدو ورسته سرپرست حکومت تل نړیوال ټولنې د رسمیت پیژندنې غوښتنه کړې خو په مقابل کې نړیوال ټولنې بیا په مکرر داول د دا حکومت مشروعیت د خزو د حقوقو تر ور کړې او د ځینو مشخصو غوښتنو تر عمل کېدو محدود بلللې نظر داده چې سرپرست حکومت به د نړیوال مشروعیت لپاره د نړیوال ټولنې هغه مشروع غوښتنی ومنې چې بار بارې د عمل کېدو غوښتنه مطرح کیږي دوی byteArray جنو او د خويندو د تحصیل او د کار دروازې خلاصې کی او لږ هرګې دایر کې او د مې له لاته درسه دوی خپل مشروعیت واخلي تر څو دنیاوال چې طالبانو نظام دولت د امنيت شورا په د نن واستکه دا افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استاذ روزا اوتون بایوا دغه راز له افغانستان سره د نړیوالو بشري مرستو کې د کمښت او د اقتصادي بنسونو د لګول او یو لامل د خزو د حقوقو نقض زیاد کړي چې په وینا دغه مرستو له کومدو سره په کور دنه میلیونونه افغانان د خوړو تر لاسکولو په برخه کې لګنوستو سره مخ دي ایران د سیمای زمینیت پړه د افغانستان لو وضعیت اندیښمندې په عملګرو ملاتونو کې ایران استانځای وایي چې د افغانستان وضعیت لا مل د سیمای زمینیت خونديتوب پړه اندیښنې زیاتې شوي او خاې د اندیښنې د افغانستان له نورو ګوندوي هواډونو سره هم دي حکومت که څه هم ورته اندیښنې بي ځای بلیله خودچارو شنون کو یاد اندیښنو ته د معقول جواب وغوښتنې کوي د دا داش دلیل لوري په زینو ولایتونو کې تر سره شو ورسته بریدو نو د تر هغره پر اخېدو په تړهو د سیمه او غونډې یو اندېخنې زیاتې کړي دي تازه د افغانانستان په اړه د ملګرو ملتونو امنیت شورا په غونډه کې د ایران آستازي ویلي چې هوا د سیمایز امنیت او ثبات په برخه کې د افغانانستان لو وضعیت اندېخمن دی نو مو وړي زیاته کړي چې د اندېخنې یووازي د ایران نه خای د سیمه لزینو هغو هواډونو سره هموي چې له افغانانستان سره ګډه پله لري ایران دیوګه باندې هیات پتوګه افغانستان سره وګدې پوله لري او 2 ملیون افغانانو قربا دی د سیمه امنیت او ثبات لپاره د افغانستان لوږنی وضعیت سره جوړان دیخنه لري دا یوازې ایران نه دی بلکې د سیمه هیوادونه هم د امنیت په برخه کې له افغانستان سره ورته اندیښنې لري دا چارو کارپوهان هم په متواتر توګه د غونډو هیواډونو لور د ورته اندېخنو مطرح کېدو ته متوجې شوی د نړۍ سرپرست حکومت غوړي چې د ډیپلوماټیکو نورمونو په اساس د یادو هیواډونو اندېخنو ته معقول ځواب ورکړي څو په خبرې د ورته اندېخنو مطرح کولو دوام لسمه سره د افغانستان پر اړیکو سیوري و نه غوړوي ما فکر کوم چې نګرانیيای منطقوي نسبته به افغانستان یمیتانه کې افغانستان نزد جهانه یو مقدار کشور ناامن تلقی کنه و برای رفع این معضل امارات اسلامی باید تلاش بورزه و برای تمام دنیا اطمینان بده که هیچگاه خاک افغانستان علیه منافع کشورهای همسایه و فرامسایه هغه یې استعمال نه شي او صدلی په سوبوترا صدلی دشتاله مندغه ته اجازه نه ورکوي چې دلته کوم یو ډله ټاپاله پالشي او د دې نه غونډیان یو ودن ته اونړېوالو ته غواخ فیهی اسلامي امارات په کور دنه نه د هر ورځ وسله والو ډله حضور او د دې ځای سیمه او نړی ته د پراخېده اندخنې بې ځای بللی سرپرست حکومت dotwork کې هیڅ وسله والي ډلې ته د اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاور د کوم بل هیواد پر ضد وکارول شي پوچا یو سل بیا پاپانستان کې د بشري وضعیت پاڑ اخ پلان دی خنا سرګنده کړي ده د دې ادارې د منډونې لمخه افغانان عملا ل لوی او سخت خورځواکي سره مخ دی او شاوخو د 3 میلیونه ماشومان او ماین دي له شدید او منځنۍ خورځواکي سره مخ دي بلخو کارپوهان وای چې د بشري مرستو د کمښت اسلی لامل د اسلامي امارات او نړیوال ټولنې ترمنس د خوړې کو نشټه فالې ده او زیاتوی چې د دې وضعیت دوام پد افغانان د خلکو راتلون کې له ګواخ سره مخ کړي او چای د افغانستان لپاره د ملګرو ملتنه د بشری مرستې د دا همغږي د نړۍ تازه ویلي چې د افغانان خلک له سخت لوګي او خورزا کی سره مخ دي او شاوخوا 3.8 میلیونه ماشومان او ميندل له سخت خورزواکي کړېږي پاورېسان کې د ولګي او خورزا کې شیدت خورال وردی چاو خو 15.5 میلیونه خلک کافي خوراکي توکو ته لاس رس نه لري په ورته وخت کې 2.1 میلیونه خلک په بیړني حالت کې دي او شاوخوا 3.2 میلیونه خلک له سختي او منځنۍ خورزا کې سره مخ دي په برتمهال د خورونو نړیوال پروګرام رئیس هم په یو راپور کې ویلي چې هڅه کوي په افغانستان کې پر 80% مساويانه ډول مرستي ووي شي مګ په لوهات څو کارونو ته دوام ورکوي تر څو داړمنو کسانو وضعیت ته ځواب ووي او ډاکټر لاسکروچی افغان انجینې حلکان خزیه وړمن نارینه د خورونړیوال ناری پروګرام رسو ته مساوي لاسرسي ولري خود دې تርስنګ د اقتصادي چارو کارپوهان بیا د مرستو د کوم مختصلی عمل افغانان ته د نړيوالې ټولنې نه پام لرنه او د اسلامي امارات او نړيوالې ټولنې ترمنس د خوړې کښ نشتوالې بولی دوی زیاته وي چې د دې وضعیت دوام پد افغانانو راتلون کې لږ وخسر مخامخ کړی مجموعي هغه وخت نه چې نړيوال حکیم نظام سره لري ک هغه د بشري حقوقو په برخه کې ده ک هغه د هم شمول حکومت او یا هم د بیان د ازادي او د ښځو انجینر تعلیم او د کار په برخه کې اپ دې برخه کې هیڅ ډول پرمختګ نه شوی چې دا ټول په خپل د دې لامل د چټکې ربرې ده په پاکستان کې د لمړستو لړۍ تک نه کیږي کله داګانپاسي په افغانانستان کې تا كنې شی زباوري مچي د تاثيرات په د نړۍ د افغانانستان په هغه برخه باندې چې هغه ترډې ربي دا انجینر او مرمنه کچنیا نه سپنګریدي د دوی په شون باندې باندې ډېر به تاثيرات ولري یو شمه نور بیا په دې باور دي چې پر بهرنۍ عمرستو د افغانانستان تک نه شي کولی بي بزلله منځه یو سي او سرپرست حکومت باید په بنسټ شي جوړ پر اختیایي او زیر بنایي پروژو پنګونه وکړي بنیادی و ریشکن نمودن فقر از کشور ما نیاز داریم و یا حکومت باید روی پروژه های انکشافی، توسعی و زیربنایی سرمایه گذاری ها را آغاز کنه چی سرمایه های خصوصی، چی سرمایه حکومتی و در نهایت باید تمرکز ما به لحاظ سرمایه گزاری و گسترش کمی بالای سکتورهایی باشه که اونا میتونن موغوستل شکمی مونږر به انکشاف اقتصادي در تشوار شونکه اوچا د سیمه په افغانستان کې د لوګي او خورزکی پر زیاتوالي اندېخني خودلي چې لدی وډان دی ل نړیواله ټولنیزه غوښتنه کوي چې د بي وسلي او لوګي د بهرن د مخنیوي لپاره د روغتیا سرپناه او تغذیه په برخه کې ملیونونو ډالر را ټول کړي خو ظاهرا نړی دی ټکي ته پام نه دی کړی عبدالحمید خراساني ادakwaوی چخپل پررني ټاټو بیت نه پرخدل کېږي تغه په خوانای قماندان او په حال او سوال د پینشیر پاوزي مسؤلون باندې تور لګابلای چې شخصي زندان لري او د کوري غصب کړی دی نموړي شامشاد سره خبرو کې ووایل تر لوړ پورو 4 واک وي غږ را سبلای او ک عدالت تضمین نشي مجبور دی چې hebat پرېګ دی پینشیر کې دلوه پاوزي مسؤلین بیا د نموړي ادارې رادوی او وایي هغه ځکه په پینشیر باندې کړای چې په اختطاف او زاورونه کې لاس ترلوټ د اسلامي امارت یو نظامی کمانډان او برحالول سوالي د هغه ویچه پنشيور ولایت تنپری خدل کیږي او په خبري حالت د فوز مسولین د امارت لوصول سرغړونه کوي د پنشيور په خاني امنه تعمیر او د پکتیا ولایت احمد اباد ول سوالي وسنی او ول سوال عبدالحمید خراسانی له شمشاد سره خبرو کیږي د پنشيور دلی وا کمانډان د خلکو په زور وولو زندانی کولو او په زور واکې تورن کړ تعصبات قومی ر ا جهالتو دامن زدن به اختلافاتو توحین به مجاهدینو ب مخلصین نظام عمارت اسلام ر قا باد جلوگیری نن ما مجاهد هستیم با زحمت کشیدیم ب خاطر دین خدا و از ادرس مردم پشیر ما صف هستیم به ای معنا نست ی کس بد بر ما توحین نو تحقیر تحدید ن ان څو لس سېو سړي فور چې دا صبر او حوصله وحمی اندازه کې اوري یو ماجرای کلان یو خدای نه خواصه کشته خون وی نه وجاهدین فتنه ایجاد شوه په ځی را کې جوابگو اساس خو مکلف اوسیم بیا حق خود برادر دفاع کوو خراسني وایستونزې له مسولینو سره شریک کړي خوتر و سی په تړه او کوم اقدام نه دی شوي عبد الحمید خراسني شمشاد سره خبرو کې دا وکړي په خپل پرني ټاټوب پنشير کې مینا غصب شوي او مې استګیږي چې یا دوله یتاده تا د تاګ اجازه نو ور کول کیږي تقریبا 2565 از طرف یې مولي مسافر او مولي حبیب او مولي بین مسولین له واه کول شي نیمه مسولین له واه نیمه تر یک جهالت او کله حماقت خلاف اصول خلاف قانون بوله شون یو ناحق گرفتار شوم له ټکوب شوم شکنجه شوم تهدید شوم خلاصاله شوم مو وخت ما, ما به سوشال ګاو بزرگ ګا په راستنی باندې متأسفونه به راسې صورت نگیرفتو متأسفونه یو ادم جاهل است او حې متور خاني ما غصب شوده خاني ما ملک جوړاد ما گرفتار شوما به وینئ بزرگتنه توهین از برا موږ سخت درد درو د لیواني زمي مسولين د نوموړي دایدا چی ګوا کې کور او زمکي غصب شي ويردوي او وايي خراسانې په پنشير ولایت ورست لحغي بند کړی چی ل دندې سوې استفاده کولا او د پنشير خلک کی زوراول فورسنجه کومایئ چې زما تور اوسப்சوی دی یا ماته شخصین زکه باندې اجازه نه ورکول کېږي دا بالکل دروغ دی او صرف په صادق یو په ست هم حقیقت نه لري زکه چې هرڅه کولې سراسي وی ګوري دا فورسنجه ایدادو ګوریم زکه ګوري خوري او ګوري او مخکې سیده اول کې به مهاجرین شهید کې بکشي به وولو زکه چې د دغ خپل ورونه هم وروري او نور ملګری او غوږ یو کور کې پکشي وولو زکه چې دې خلګي انتخاب کړ او غلاوی وکړي ته دې څخه ورورسته موږ دا غوښنه یې نیولې دي اغه مې مابسته واشه ولډری ورزي بیا مدت یې وویل چې په دې شکل به نو مطلق <applause> 56 تنه راځي اغه د کورته مجاهدین ورواسته وله اوس نه د کورکی مجاهدین سره او هیڅ کوم نه د پنشیر په خانی امنه تمیر او پکتیا کې برحال اول سوال عبدالحمید خراسانی د اسلامي امارت مخالفي ډلي وننګولي او ځات یې کړی هیڅ کله به د امارت مخالفت و نه کړی دغه निजामي کمانډان سره د دې چې د افغانستان پر خودل حل لار نه ګړي خو وایي مجبور دي چې هیات پرېږدي وای رو یقین کوئ اگر بیشتر از ما رخصت واه ترق میکونیم وطن خدا شهادت است چې ما بارها په زندان مالوسه په خلیفہ صاحب او په بزرگا گفتم چې برادر مخخصه شویم ما رخصت واختیم په ان حرکتو احمقانه ما دګر بشړ نه میتونیم بیا انحداد میتونیم ل موایيني وسایل شخصی مو که سلای مو شخصی از کورش وسایل یی که از بیت المال اساییم وسایل یی نو را تسلیم میکنه کورش همین نظام به شومونه که مبارک باشه برادر ما یک برمون مقدس این نظام بودیم حسیم ولی به تور نمیشم ايده ام پاتیم پن شیرکی دلی وا پوزیم مسئول مل اخر الله حافظ شمشاد سره خبرو کی ویل هیڅ غیري مسئول شخصی اجازه نور کوي چې په دغه ولایت کې خلک وزور بی او یا پکم تور څوک ونيسي نن چې خوراستاني څخه خبره کړې چې غوايي موري مسافر هلتہ پنشير کې شخصي زندان لري او یا نور څه لري دا بالکل په فلسفه صد کې یو فیصد هم امکان نه لري لکه چې خوراستاني مخ ته ورونه راکړه له پنشير ته ودلته پنشير کې د خلک نیوله اختتاب کوله غلاوي کوله او خلګي یو بهانه او دلته بهانه باندې نیوله به کابل ته به ولا حالت سکنجه کوله او نور ظلمونه کوله په پنشیر په ولسمه ننزلن قوي توفکانو دانو شم زين افستان دا غبی نور موږ مطلق پن کې د پنشیر څخه خراساني بندکړی په دي خاطرو چې کوم مسؤلیت ولري مسول کس هر ټوکواله شي پنشیر تراسي او بغیر مسؤلیت ټوک نسې کولې چې راسي پنشیر ته یا ټوک اختتامی او یا ټوک بوج له پنشیر ته استخباراتی استخبارات د غلری راجسي اوت دي خبر ورته زموږ مجاهدین اورزي د لیوا کسان نغوسه رکوما کوي کس ورتنيسي په داسې شکل منديږي چې وختم نه رکلای شي او نه پریږدو کسان چې دیره کلی مخکې د پنشیر څخه خلک اختتاپاوله او غلاوي کولی په دې خطر شي چې وخت نه رکلای شي او نه پریږدو د اړشر په خاني امنیت آمر او پکتیا کې برحال اول عبدالحمید خراسانۍ له شمشا سره مرکه کې پر چارواکو غک کړي چې د امرتلي کې د هغې افرادو څخه پاک کړي چې له وصول سره غړونه کوي پاکستاني پاوزيان علي وزير په جالي مقدمه کې ویلای د یاد قرزانګ غړي وای پر نموړی کور می جنسي کې داسې قازي سب چوي چې حقوقي ارزښت کم او پکې د نموړی نه بلکې د اصول خلاف دي د پښتونغورن غرزنګ د رهبرۍ غړو په خبره هڅه کوي چې د علي وزير د خوشکوال په موخه د خبرو لاره له حکومت سره نتیجې ته برسېږي پاکستانی پاولجانو د تیري دو شمبي په ورځ زیاوار بیا د سه محل د پختون ژغورني غورځنګ مخکخ او د دې واده پرلمان غړی علي وزیر ونیو چې نموړې د بودیجی پر سر د بحث لپاره پرلمان ته پرلار و د پختون ژغورني غورځنګ غړی د علي وزیر بیاني ول د نموړې برمتکول بولی او زیاتوی چې د پاکستان پاوز په پا یو او بل پلمه د قوم خوخګي ضروري او نیسی پر علي وزیر قضیا په کورمۍ ایجنسی کې ثبت شوی او په کې ارزکون کې مدایې ده چې په خوله رسنیو کې د ali وزیر خبره شوی ویډیو کې نوموړی د پاکستان بنسټ ای خدون کې سرمخ کې او استخباراتي ایجنت بولی د پښتون ژغړنی غورځنګړي د قضیه ماهیت په پام سره د دولتي قضیه د غوږجنې غني او زیاتوی اوسنې قضیه له حقوقي اخوا ډیر هوایی اڑخلري د دې خلاف لاريون او شو کهو به جاري بې خود ریاست د اصلي مخ په هم خلکو ته امده نموناخ کارکېږي ا له وزیر مخکم ډیره سزاګانه تیر کړې دي او دغه حاصله او سم ژوند دي ا مونګټول چمتو او له هرا خپل کار ته به حق غټو او د دشمن مخبا اصلي مخبا مکرو مخبا نړې زم دغه نمونه ښکارا کوي د علي وزیر لنویل کې دوه براندې د شمالي وزیرستان په میرانشاه کې د پښتون ژغورني غورځنګ د دینو غړو لنویل کېدو په خبرګون کې اعتراضیا پر لټ پیلو او د نموړې لنویل کېدو سره یاد پر لټ نور هم پرخ او غځول شو د پښتون ژغورني غورځنګ دی وایي د پاکستان حکومت د دې پرځ چې د پر, پر لټ کوونکو غوښتنې ومنې پر دوی او د پښتون ژغورني پر غورځنګ د فشار زیاتول په مخه یې علي وزیر په دروغجنه قضیه کې ونیو خو په ځای دا چریاسات او فوجز مزدغه ايني غشتني اومني دوی نور هم لزور واقعي سكار اخلي هلته از مزدپر ملګرو باندې کرون شروع کړيدي هلته د پرلط دم انتشر کول کوشش روان کړيدي او مزد د نیولو هڅه روانه کړيدي چې د کوم پنتیجه کې دوی ورځي مخکي دوی عالی وزیر هم ونيولو گرفتار کړو نو د دوی دغه ناروا عمل په خلاف باندې ډیر ورځ پښتون ژغورني غورځنګ په ټول ملکي په پینځو سکتنی او غټو شارو کې احتجاجي لایونونه او مظاهره وکړلې او لا هم زمدغه مزاحمت روان دی د معلوماتو لمخې تروسه د ال وزیر او پښتون ژغورني غورځنګ د تازه نیول شویو کسانو د خلاصون په اړه د میرن شاه پرللط نتیجه نه ورکړي د دې غورځنګ غړي وایي کولای شي د لوی لارو پر بندولو سربیره ان اسلام اباد ته پر اعتراض لاړ شي خوځیتوي چې له هرڅه اول غواړي په سولېځ ته د خبرو لاري د پاکستان له حکومت سره نتجې تورسیږي مور کولایي سوچ چې دلته ټولی لوی کم لاري دی غټ سړکان دي د غوتړو او د هر قسم ټریفیک دبار د لاري مش بندي کو یا مش کولایي سوچ د دې ځای سه یو ډیر غټ لشکرو نه په یو ډیر لوی تعداد سره د اسلام اباد په طرف باندې روان سو او هله تور تکشینو چې ترڅو په دغه خپلې آئینی غشتو نیومنو او د دې تر څنګه زموږ قانوني جنگ هم روان ديز مرده وکیلانو ټیم چدي اغه هله ته عدالتو کې درخواستونه هم جمع کړي دي علي وزیر په یول قاضيو کې لزمات ورکولو او د دروي کلون لپاره لزنداني کې دوه وروسته د روان کله په فبراير کې آزاد شو او اوس معلومه نه ده چې د پښتون ژغورني غورځنګ دغه مخکخه بیا څومره وخت په زندان کې تیر کړي د نن شپې خبري ټولګه مو پر هم دې ځای پاتور رسیدا تربیه د ټول تخ وخت